الرحمن الرحیم مونږه هټ ساوندز وایو. هټ ساوندز چې دی هغه S1 ساوند دی او S2 ساوند دی. اول S1 او S2 ساوند وایو. S1 ساوند چې دی دا کله پروډوس کیږي، هغه وخت کې پروډوس کیږي کله چې ټرایکسپیډ او مایټرل ویل چې دی دا څه شي، دا کلوز شي، بند شي. نو دغلته یو اواز راځي چې هغې ته وایي لب اواز راځي. دغه لب اواز کله موږ اورو دا په سیسټلي کې اورو، کله چې د سیسټلي بیناین وي په دغه وخت کې موږ دا لب ساوند اورو. دا چې دی دا های پیچ ساوندز دی او S1 چې دا های پیچ ساوند دی، په دې کې سپلټینګ نشته دی او دا موږ د سټیتوسکوپ په ډایفرام باندې اورو. دا چې دی سافت کله وي کله چې سیویر مایټرل وال ریګرګیټیشن موجوده وي یا مایټرل وال سلوزن موجوده وي. او لاوډ کله وي، لاوډ هغه وخت کې چې کله مایل مایټرل سټینوسس موجوده وي. S2 هټ ساوند چې دی هغه وخت اوریدل کېږي چې کله ایوټیک او پلمونري وال سوي کلوز وي. ایوټیک او پلمونري وال چې کله کلوز وي، کلوز کېږي، په دغه وخت کې ډب اواز لوپ ټوپ لوپ ټوپ لوپ ټوپ، دا لوپ ټوپ چې دی دا ډوب اواز په دغه وخت کې په S2 کې اوریدل کېږي او داسې کېږي دا د سیسټلي په اینډ باندې او ډایسټلي په سټارټ کې جوړیږي. دا ځای کې بیا په S2 کې دننه چې دی یو فیزیولوژیکلی سپلټینګ موجوده وي. د فیزیولوژیکل سپلټینګ دا معنی چې اول به چې دی څه کېږي، اول به چې دی ایوټیک وال اواز مونږ اورو، د هغې نه وروسته به د پلمونري وال د کلوزر د بندېدو اواز اورو. دې ته فیزیولوژیکل سپلټینګ وایي. ترمنځه په S1 کې چې دی دغه سپلټینګ نشته دی، یعنی په S1 کې چې د ټرایکسپیډ او د مایټرل وال چې دی اواز مونږ په یو ځای باندې اورو د لوپ په شکل کې. په S2 کې چې دی مونږ د ایوټیک اواز بیل اورو، د پلمونري اواز بیل اورو چې دې ته ترمنځه لږه غونډه کې معمولي غوندې وړه غوندې ساحه وي. دغه فاصلې ته مونږ څه وایو؟ دې ته سپلټینګ وایو. نو فیزیولوژیکلی دغه سپلټینګ موجوده وي. نو څه کېږي، دا داسې کېږي کله چې انټرا تورسیک پریشر کم شي نو هغې سره څه کېږي، په هډ باندې پریشر کمیږي. چې هډ باندې پریشر مونږ وکړو کله چې مونږ انسپایریشن وکړو، ساه چې کله واخلو نو دغه وخت کې انټرا تورسیک پریشر چې دا کمیږي. کله چې انټرا تورسیک پریشر کم شو نو دغه په هډ باندې هم پریشر کمیږي. چې هډ باندې پریشر کم شو نو هارت اوس پراخیږي، ډېر کمپلاینس ډېر کوي، چې د هغې سره څه کېږي وینټریکولر ریټرن چې دی د هارت رایټ سایډ ډېر کېږي. چې ډېر وشو نو په دغه وخت کې څه کېږي، اول چې دی مونږ A2 ساوند اورو او بیا مونږ P2 ساوند اورو. نو د ډوب په اواز کې چې دی سپلټینګ فیزیولوژیکلی موجود دی چې اول مونږ A2 اورو او بیا مونږ P2 اورو. دغسې بیا یو څو پیتھولوژیکل ساوندز هم شته دی او فیزیولوژیکل ساوندز هم شته دی چې د هغې د جملې څخه مونږ اولنی چې دی S3 هټ ساوند اورو. S3 هټ ساوند کله اورېدلی کېږي، کله چې ریپډ وینټریکولر فیلینګ فیز کېږي، کله چې بلډ فلو چې ده هغه وینټریکل ته په تیزه باندې راځي او هلته فیلینګ کېږي. دغه وخت کې مونږ S3 هټ ساوند اورو. دا ښه چې دی دا د ډایفرام چې دی که نه، د ډایفرام باندې نه اورېدلی کېږي د سټیتوسکوپ، بلکې دا په بیل باندې، دا مونږ ښه چې دی د بیل په دغه باندې کې دا لو پیچ ساوند دی. او هغه وخت کې ښه اورېدلی کېږي چې کله مریض چې دی پیشنټ چې دی څه لیفټ لیټرل ډیکوبیټس پوزیشن کې وي. دا لیفټ لیټرل ډیکوبیټس پوزیشن دی. تاسو ګورئ دا پیشنټ چې دی په دې په لیفټ لیټرل ډیکوبیټس پوزیشن کې پروت دی او دلته چې دا کوم سټیتوسکوپ دی، دا سټیتوسکوپ چې دی په بیل باندې نه دی، په بیل باندې دا اواز چې دی دا اوري او دلته په S3 هټ ساوند چې دی دلته اورېدلی کېږي. S3 هټ ساوند چې دی دا فیزیولوژیکلی هم اورېدلی کېدلی شي او پیتھولوژیکلی هم اورېدلی کېدلی شي. دا په هغه حالتونو کې اورېدلی شي چې په هغې کې انکریز سپیلینګ پروسس وي، لکه مایټرل ریګرګیټیشن، ایوټیک ریګرګیټیشن او هارت فیلیر یا تایروټاکسیکوسس. په دې حالتونو کې چې دی څه کېږي دا مطلب شو او په ډایلیټډ وینټریکلز کې مونږ هم اورېدلی شو. خو دغه S3 هارت ساوند چې دی دا نارملی په نارمل توګه باندې په ماشومانو کې، په غټانو کې، په ایتھلیټس کې او په پریګننسي کې هم نارملی مونږ اورېدلی شو. او S3 هارت ساوند چې دی دا فرست ساین دی د څه شي، د والیوم اوورلوډ. کله چې په بدن کې فلویډس
یا دغه چې څه شي کله چې په بدن کې دننه فلویډز چې دی زیات شي نو چې فلویډ زیات شي څه به مونږ دغه کوو کله چې په بدن کې دننه فلویډ زیات شي نو یو به څه وي یو به S3 هارت ساوند اورېدلی کېږي بل به څه وي دلته به جوګولر وینس پریشر به څه کېږي هغه به زیاتېږي دویم به چې دی پلمنري اډیما به رامنځته کېږي او پیډل اډیما به رامنځته کېږي دا څلور هغه ساینس دی چې دا په والیوم اوورلوډ کې موجود وي یو S3 هارت ساوند دی یو جیګریز JVP ده او بل پلمنري اډیما ده او بل چې دی پیډل اډیما ده راځو اوس چې دی دغه ته راځو S4 هارت ساوند ته S4 هارت ساوند چې دی دا په لیټ ډایسټلی کې اورېدلی کېږي او کله چې یو سخته کله چې لیفټ وینټریکلز دلته که چېرته په دې پکچر کې مونږ وګورو فار ایگزامپل دا وینټریکلز چې دي دا دلته څه شوي دا هارډ شوي دي سخت شوي دي نو په دې سخت وینټریکل باندې کله چې دلته بلډ راځي او په دې باندې سټرایک کېږي لګېږي دغه وخت کې څه کېږي دغه وخت کې S4 چې دی S4 هارت ساوندز دا پیدا کېږي S4 هارت ساوند چې دی دا کامنلی مونږ په زړو خلکو کې چې دی مونږ اورېدلی شو دا د هارت په اپیکس باندې اورېدلی کېږي او کله چې پیشنټ چې دی په لیپ لیټرل ډیکیبټس پوزیشن کې وي او هغه وخت کې هائی ایټریل پریشر وي او دا وینټریکولر نان کمپلاینس یا هایپرټروفي کې اورېدلی کېدلی شو او دا څه کېږي او دلته په لیفټ وینټریکل کې هر قسمه نارمالټي وي پای کې مونږ دا اورېدلی شو له هغې نه وروسته راځو مونږ JVP وایو یا جوګولر وینس پریشر وایو جوګولر وینس پریشر کې چې دی په دې کې نارملی چې دی ډیفرنٹ ویوز دي جوړیږي چې هغه چې د A ویو ده C ویو ده X ویو ده V ویو ده Y ویو ده A ویو کله جوړیږي A ویو هغه کله چې ایټریا څه کېږي کانټریکټ کېږي ټیک شو کله چې ایټریا څه شوله کانټریکټ شوه نو دلته وګورئ که په دې پکچر کې مونږ وګورو نو په دې کې مونږ په JVP باندې ټول پوهېدلی شو دا A ویو د A ویو کله جوړیږي کله چې ایټریا څه شوله کانټریکټ شوله بیا لاندې چې دی C ویو ده د C ویو کله جوړیږي C ویو هغه وخت کې جوړیږي چې کله ټرایکاسپیډ وال څه شي کلوز شي ټیک شوله بیا چې دی X ویو کله جوړیږي کله چې ایټریل فیلنګ کېږي دوباره کله ایټریا څه کېږي هغه فیل کېږي V ویو کله جوړیږي کله چې پیک ته ورسیږي کله چې څه کېږي چې ایټریم کې چې دی پریشر پیک ته ورسیږي او ټرایکاسپیډ وال اوپن شي هغه وخت کې وی ویو جوړیږي او وای ویو کله جوړیږي وای ویو چې دی کله څه کېږي کله چې ټرایکاسپیډ وال اولاویږي او څه کېږي او ایټریم چې دی هغه دغه کېږي او امټي کېږي نو JVP چې دا څه شی دی JVP چې دی دا د ایټریم چې دی JVP چې دا د ایټریم کنټریکشن مونږ ته ښایي یا د ټولو د ایټریم فنکشن مونږ ته ښایي اوس په JVP کې درنه مختلف ټایپس ابنارملټیان راځي چې دا ډېرې زیاتې امپورټنټ دي چې ګوره ښه که چېرته څه وشي وایي چې انکریز JVP with normal wave form نارمل وي خو غټ شي د پوسټ سنټیمیټر دا به صحیح رایټ هارت فیلیر به وي فلویډ اوورلوډ به وي رینل فیلیر به وي او پوسټیریور څه شي پوسټ اپریټیولی فلویډز د دې له وجې نه څه کېږي JVP زیاتېږي که کله JVP بیخي نه وه شتون یې درلودلو دې به څه مطلب وي د دې به دا مطلب دلته به څه شی وي هایپووالیومیا ده یا ډایریا د وجې نه یا د سویټینګ له وجې نه یا د بلډ لاس له وجې نه یعنې په هایپووالیومیا کې به جوګولر وینس پریشر ایبسنټ وي increased jugular vein pressure with absent pulsation چې څه شی وي چې JVP په زیاته وي خو پلسیشن به نه وي دا رس له وجې کېدلی شي دا دغه له وجې کېدلی شي د سوپیریر وینا کیوا د سنډروم له وجې نه کېدی شي او دا څه کېږي دا په اپیکل لنګز کینسر کېدلی کېږي یا برانکوجنو کارسینوما کېدلی کېږي او ریئرلی چې په څه کېږي په ترمبس کې چې د CVP لاین له وجې نه کوم ترمبس جوړ شي په جوګولر وینس پریشر کې د هغې له وجې نه
ښه که چېرته څه وشي ایبسنټ وي که نه لکه دلته چې مونږ څنګه وویلې چې په دې ویو کې چې دی که چېرته په دې ویو کې د ای چې دی دا صحیح د ایبسنټ وي نو دا په ایټریل فایبریلیشن کې به چې دی په ایټریل فایبریلیشن کې به ای ویو چې دی دا ایبسنټ وي. له هغې نه وروسته چې دی کینن چې دی که تاسو وګورئ د توپ په شانتې شکل چې دی دا کړی جوړ کړی دی نو کینن ویو به ټرایکسپیډ سټینوسس کې موجوده وي او جاینټ ای ویو چې دی دا پلمونري سټینوسس کې موجوده وي او لارج وی ویو چې دی دا به ټرایکسپیډ ریګرجیټیشن کې موجوده وي. ټیک شو. اوس کسمول ساين څه ته وایي؟ کسمول ساين دې ته ویل کېږي کله چې څه وشي کله چې پیراډوکسیکلی جی وی پي زیاتېږي په شي باندې په انسپایریشن باندې. فار ایگزامپل کله چې موږ ساه اخلو نو جی وی پي زیاتېږي، کله چې ایکسپایریشن وکړو ساه دوباره پرېږدو نو بیا جی وی پي ښکته شي. نو چې په انسپایریشن باندې راوځي او په ایکسپایریشن باندې ختمېږي دې ته وایي کسمول ساين. او کله چې څه وشي کله چې د ډایسټالیک کولیپس سره څه کېږي شارپ ایکسووایډ ډیسنټ پکې وي د پیډریک ساين وي. دا دواړه ساينس چې دي کسمول ساين او پیډریک ساين دواړه په کارډیک ټمپونیټ کې لیدل کېږي او د کارډیک ټمپونیټ چې دی ډیفرنٹ کازز دي چې په هغې کې د ټولو مشهور چې دی میسیو پیریکارډیل افیوژن دی، کانسټرکټیو پیریکارډایټس دی او ریسټرکټیو کارډیومایټس دی. کارډیومایوپیتي ته چې دا کارډیک ټمپونیټ چې د کارډیک ټمپونیټ کازز دي. ټیک شو. نو دا مونږ وویلې چې دلته څه شی دی دا جوګولر وینس پریشر و چې په هغې کې ای ویو دی، سی ویو دی، ایکس ویو دی، وی ویو دی او وائی ویو دی. ای ویو چې دی ایټریل کنټریکشن په وخت کې جوړیږي، سی ویو چې دی د رائټ وینټریکولر کنټریکشن په وخت کې جوړیږي، ایکس ویو چې د ایټریل ریلیکسیشن په وخت کې جوړیږي، وی ویو چې دی کله چې څه وکړي ټرایکسپیډ وال کلوز کېږي ویو جوړیږي، او وائی ویو چې دی کله رائټ ایټریم چې څه کېږي هغه دا کېږي امټي کېږي، په دغه وخت کې وائی ویو جوړیږي. نو جی وی پي زمور جی وی پي چې دی هغه ډېر امپورټنټ دی او ډېر چې دی ډېر په اسانه دی که لږ دقت باندې ورته وکتل شي. ښه د هغې نه وروسته چې دی راځو بیا مونږه د هغې نه وروسته چې دی مونږ وایو چې پریشر والیوم لوب اینډ والوولر ډیزیز صحیح شوله. ایوټیک سټینوسس وایو دا بیا وروستو بیا په ډیټیل سره وایو خو دلته د یو پیج باندې دا یو ټیبل ورکړی دی چې دلته یې مونږ ووایو. اسانه شارټ کټلی مونږ داسې وایو چې په ایوټیک سټینوسس کې به مونږ کم یو دغه اورو کم مرمر به اورو، په دې کې به مونږ کریسنډو ډیکریسنډو ایجکشن مرمر اورو. بار بار وایو دا یو ضروري خبره ده، بار بار په اف سی کیوز کې راځي چې په ایوټیک سټینوسس کې به مونږ کم مرمر اورو کریسنډو ډیکریسنډو ایجکشن مرمر به اورو. ایوټیک سټینوسس کې به څه کار کېږي؟ اول کار به دا کېږي چې لیفټ وینټریکولر پریشر به سیوا کېږي، اینډ سیسټالیک والیوم به سیوا کېږي او په اینډ ډایسټالیک والیوم باندې به هیڅ افیکټ نه وي او په سټروک والیوم به څه کېږي؟ کمیږي. دې په نتیجه کې به څه کار کېږي؟ دې په نتیجه کې به وینټریکولر هایپرټروفي رامنځته کېږي. چې کله وینټریکولر هایپرټروفي رامنځته شو نو څه به کېږي؟ وینټریکولر کمپلاینس به کمیږي. چې کمپلیټ شو د هغې نه وجې به څه کېږي؟ اینډ ډایسټالیک والیوم به کمیږي او دا په زیاتېږي او دا په لیټ سټیج کې کېږي. ټیک شو. ایوټیک ریګرجیټیشن کې څه کار کېږي؟ ایوټیک ریګرجیټیشن کې دا کار کېږي چې څه کېږي چې ارلی ډایسټلي او ډیکریسنډو مرمر په دې کې شتون لري. په ایوټیک سټینوسس کې به کریسنډو ډیکریسنډو ایجکشن مرمر وي. په ایوټیک ریګرجیټیشن کې به ارلی ډایسټالیک ډیکریسنډو مرمر به پکې موجود وي. په دې کې به څه وي؟ نو ټرو آیزولومیټریک پیس، اینډ ډایسټالیک والیوم به پکې زیاتېږي، سټروک والیوم به پکې زیاتېږي. ټیک شو. مایټرل سټینوسس کې به څه کار کېږي؟ مایټرل سټینوسس کې به میډ ډایسټالیک مرمر موجود وي.
بیډ ډایسټالیک مرمر چې پکې موجود وي په دې کې به لیفټ ایټریم پریشر زیاتیږي، ان ډایسټالیک والیوم به کمیږي، ان سیسټالیک والیوم به کمیږي، سټروک والیوم به کمیږي. خو صرف او صرف به څه کیږي، د لیفټ ایټریم پریشر به سیوا کیږي. مایټرل ریګرګیټیشن کې به څه وي، هولو سیسټالیک مرمر به وي. هولو هارډ مرمر به مخکې ټاپک راځي په دې کې مخکې ایکسپلین کړی دی، خو دلته صرف تاسو دپاره یو شارټ کټ زه وایم چې هولو سیسټالیک مرمر چې دی دا په وی ایس ډي کې هم اورېدلی کېږي. نو چې په وی ایس ډي کې اورېدلی کېږي او په مایټرل ریګرګیټیشن کې کېږي، بیا فرق څه شو؟ فرق یې دا شو چې دا به په مایټرل ایریا کې خاص کلټیټ کېږي او دا به په لیفټ سټرنل بارډر باندې اورېدلی کېږي. مایټرل ریګرګیټیشن کې څه کار کېږي؟ په دې کې ان سیسټالیک والیوم کمیږي، ان ډایسټالیک والیوم زیاتیږي او سټروک والیوم پکې سیوا کېږي. ټیک شو؟ ښه، اوس دلته ګورو ما هغه خبره بیا کړې ده کومه چې مونږ مخکې د دې نه ایکسپلین کړله. هغه څه وه؟ هغه دا وه چې فیزیولوجیکل سپلیټینګ. فیزیولوجیکل سپلیټینګ چې دی دا څه دی چې کله مونږ انسپایریشن وکړو په دې کې څه کېږي؟ په دې کې انټراتوریسک پریشر کمیږي چې د انټراتوریسک د وجې نه څه کېږي؟ وینس ریټرن زیاتېږي، د وینس رایټ وینټریکولر باندې فیلنګ زیاتېږي چې هلته څه کېږي؟ رایټ وینټریکولر کې سټروک والیوم زیاتېږي او سټروک والیوم چې اجکشن ټایم زیاتوي. چې اجکشن ټایم زیات شو نو په دې کې پلمونري وال چې دی هغه وروستو کلوز کېږي. چې وروستو کلوز شو نو د هغې نه څه وجې نه څه رامنځته کېږي؟ سپلیټینګ رامنځته کېږي. او دا څه کېږي؟ دا د انسپایریشن په وخت کې کېږي او چې په هغه کې څه کېږي؟ په هغه کې ډیلې کېږي پلمونري وال کلوزر، یعنې پلمونري وال پکې دا کېږي. ټول اول څه کېږي؟ اول چې دی A2 وي او بیا ورپسې P2 ساوند وي او دا په انسپایریشن کې کېږي. که سپلیټینګ په کوم ځای کېږي؟ په انسپایریشن کې کېږي. ښه، اوس وایډ سپلیټینګ څه ته وایي؟ وایډ سپلیټینګ دې ته وایي که نه چې یو پراخه پیمانه باندې چې دلته سپلیټینګ موجود وي. دا څه کله کېږي؟ دا چې کله رایټ وینټریکولر امټي کېږي په هغه وخت کېږي او په پلمونري سټینوسس کې او رایټ BBB یا رایټ بنډل برانچ بلاک کې وایډ سپلیټینګ اورېدلی کېږي. او څه کېږي؟ او کله چې دی ډیلی پلمونیک ساوند سپیشلی آن انسپایریشن، دا هم په ایکسپایریشن کې وي. او د چې کوم نارمل سپلیټینګ دی د نارمل سپلیټینګ نه به صحیح ایگزاجریټډ به مطلب تیز به د هغې نه صحیح ده نو زیات به او تیز به. تاسو وګورئ نو په دې کې به څه کېږي؟ په دې کې به اب نارمل ډیلی ده. که تاسو دلته وګورئ او دې ځای کې وګورئ، دلته ګوره ډېر یو وړه فاصله ده، دلته چې دې فاصله زیاته شوې ده، مطلب دا به د هغې نه څه شی وي؟ د نارمل سپلیټینګ نه به غټ وي. ټیک شو؟ که دلته تاسو وګورئ که نه دا ایکسپایریشن دی دا انسپایریشن دی. ګوره دلته دا نارم دلته یو شان دی او دې ځای کې یو شان دی. که دلته وګورئ نو دلته په ایکسپایریشن کې چې دی دا کم دی او دلته په انسپایریشن کې زیات شوی دی. نو دې ته فکس سپلیټینګ وایي چې په ایکسپایریشن کې او په انسپایریشن په دواړو باندې یو شان وي. نو دې ته څه وایي؟ دې ته وایي فکس سپلیټینګ. فکس سپلیټینګ چې دی دا یو ډېر میجر MCQs دی، ډېر زیات وخت د MCQs په امتحانونو کې راځي چې فکس سپلیټینګ آر اسکلټیټډ ان وټ. دا په څه کې دی؟ دا په ASD کې ایټریل سیپټل ډیفیکټ کې رامنځته کېږي. په ایټریل سیپټل ډیفیکټ کې څه کېږي؟ لیفټ ټو رایټ شنټ څه کېږي؟ لیفټ ایټریم ته بلډ راځي چې په کې رایټ ایټریم د لیفټ ایټریم نه رایټ ایټریم ته بلډ راځي چې په کې څه کېږي؟ پلمونري وال چې دی هغه لیټ کلوز کېږي او د هغې له وجې فکسز به کېږي. که دلته په دې فیکچر کې مونږ وګورو، دلته تاسو وګورئ دا چې دی دا ASD دا ایټریوونټیکولر ډیفیکټ دی چې په ایټریوونټیکولر ډیفیکټ کې څه کار کېږي؟ په هغې کې چې دی بلډ راځي د پلمونري وینس په واسطه باندې لیفټ ایټریم ته او د لیفټ ایټریم نه چې دی چېرته راځي؟ رایټ ایټریم ته راځي. چې په رایټ ایټریم کې څه کېږي؟ پریشر زیاتېږي. چې پریشر زیات شولو دا راځي رایټ وینټریکل ته. چې رایټ وینټریکل ته ډېر بلډ دی، ډېر بلډ هغه ډېر بلډ چې د هارټ نه ووځي دوباره ځي لنګ ته ځي. نو دې لپاره به څه کېږي؟ دا چې دلته چې کوم دلته چې کوم پلمونري وال دی دغه پلمونري وال چې دی
کوم چې دلته دا پلمنري وال دی دغه پلمنري وال چې دی د څه کوي دغه چې کوم بلډ دلته راغی فار اگزامپل زه دلته تاسو ته دا لرې کوم دا غټ شو ښه ګورئ ښه دغسې بلډ چې دی څه شی شو بلډ چې دی دا راغلل دلته کې لیفټ اټریم ته لیفټ اټریم ته چې بلډ راغی نو دلته د ایچ ډي په واسطه باندې څه شی وشولو رایټ اټریم ته راغی چې رایټ اټریم ته راغی نو په رایټ اټریم کې پریشر زیات کو د ټرایکسپیډ وال په واسطه باندې چېرته لاړلو رایټ وینټریکل ته لاړو دلته د بلډ والیوم چې دی زیات شو چې د بلډ والیوم زیات شو اوس به دا بلډ چې دی څه کار کیږي دا بلډ به چې دی دلته وځي زیوه د پلمونري آرټري په واسطه باندې د پلمونري آرټري په واسطه باندې به چېرته ځي د پلمونري آرټري په واسطه باندې به چېرته ځي ځي به لنګس ته چې لنګس ته ځي نو اوس دلته چې دی دلته خو د بلډ والیوم چې دی زیات شوی دی چې والیوم زیات شوی دی د هغې له وجې نه چې دلته کومه پلمنري وال دی دغه پلمنري وال به ډېر په مزه او ډېر وروستو به څه کېږي کلوز کېږي به چې د دغې کلوژر له وجې نه به څه کېږي چې د دغې کلوژر له وجې نه دلته چې دی فکس سپلټینګ رامنځته کېږي بیا راځو پیراډوکسیکل سپلټینګ ته پیراډوکسیکل سپلټینګ کې څه کار کېږي په دې کې دا کار کېږي دې کې به څه کېږي دې کې ډیلی ایوټیک وال کلوز په دې کې ایوټیک وال چې دی دا ډېر وروستو کلوز کېږي یعنې پلمنري وال چې دی که موږ تاسو وکتل نو په دې ټولو کې تاسو دلته وګورئ چې اول چې دی A2 دی ټولو کې وروستو P2 دی په دې کې P2 مخکې دی او A2 وروستو دی مینز دا چې په دې کې به ټول اول به چې دی څه کېږي اول پلمنري وال کلوز کېږي ورپسې به بیا وروستو ایوټیک وال کلوز کېږي وای دا کله رامنځته کېږي دا په کار په ایوټیک سټینوسس کې کېږي او په لیفټ بنډل برانچ کې که چېرته په ایم سی کیوز کې راشي که نه چې په یو چا کې چې دی په هغې کې لیفټ بلټن برانچ چې دی دا پکې بلاک دی نو کوم یو لیفټ بلټن برانچ پکې بلاک دی نو په دې کې موږ کوم یو دغه سپلټینګ ورته په دې کې پیراډوکسیکل سپلټینګ موجود وي دغسې که کله په څه کېږي په سیمیلونرل وال کې سیمیلونرل وال تاسو پوهیږئ چې ایوټیک وال دی پلمنري وال دی په دې ځینو کې چې څه کېږي په دې کې چې کله کومه نارملټي رامنځته شي نو پیراډوکسیکلی څه کېږي دلته دغه سپلټینګ موجود وي چې پای کې به اول څه کار کېږي اول به پکې P2 وي او وروستو به ورکې A2 به پکې موجوده وي ټیک شو اوس راځو د هټ اسکلټیشن ته چې هټ والز چې دی موږ په کوم ځای کې اسکلټیټ کوو نو اسکلټیشن اف د هټ کې که موږ وګورو په دې ایریا کې چې دی دلته که دلته موږ وګورو دا ای چې دی دا څه دی دا ایوټیک ایریا دا چې دی کې موږ سیسټالیک مرمل کو دا کوم ځای دی دا چې دی سیکنډ انټرکوسټل سپیس دی دا فرست انټرکوسټل سپیس دی او دا سیکنډ انټرکوسټل دا د سیکنډ انټرکوسټل سپیس کې په کوم ځای باندې دی په رایټ سټرنل بارډر باندې دی که فار ایگزامپل زه ولیکم چې دا څه شی دی دلته سټرنم دی نو دا د سټرنم په رایټ سایډ باندې څه دی دلته کې پروت دی ټیک شو دلته موږ د ایوټیک سټینوسس اوازونه اورېدلی شو د ایوټیک وال سکلیروسس او دا ټول دلته موږ اورېدلی شو د هغې نه وروسته چې دی بیا د پلمنري ایریا ده پلمنري ایریا څه شی دی په دې کې موږ چې دی پلمنري ایریا چې دا هم په سیکنډ انټرکوسټل سپیس کې دا خو صرف او صرف چینجز پکې دا دی چې دا په لیفټ سټرنل بارډر باندې ده ټیک شو بیا چې دی څه دی مایټرل وال دی مایټرل وال چې دی دا چې دی دا په فورث انټرکوسټل سپیس کې ده په فورث انټرکوسټل سپیس کې ده او که دا وګورو دا کلیویکل نه دا میډ کلیویکولر لاین باندې دلته مونږ دا اورېدلی شو او دلته څه کېږي دلته افیکس اف د هرټ چې دی دا څه کوو افیکس اف د هرټ چې دی هغه مونږ دلته دغه کولی شو پلپیټ کولی هم شو اسکلټیټ کولی هم شو او دلته څه کېږي دلته اس 1 ساوند چې دی هغه ډېر ښه اورېدلی کېږي
نو سیستولیک مرمل کې د مایټرل ایریټیشن او د مایټرل وال پرولیپس او د مایټرل سټینوسس چې دی هغه څه کیږي هغه موږ په دې ایریا کې اوریدلی شو. لیفت سټرنل بارډر باندې چې دی موږ هایپرټروپیک کارډیومایوپیتي آوازونه اورېدلی شو او د ایورټیک ریګریټیشن او د پلمونري ریګریټیشن کو. خو دا هغه ایریاز دي چې په کوم باندې څه کولی شو، په کوم باندې موږ هارت اسکلټیټ کولی شو. که بیا زه تاسو ته په یو بله طریقه باندې په یو اسانه طریقه باندې ووایم نو ایورټیک ایریا هغه ایریا ده چیرته چې موږ د ایورټیک ساوند چې دی درک کوو. دا چې دی په دې ټوله ایریا کې دې ځای کې چې دی موږ د ایورټیک وال یا د ایورټیک سټینوسس اوازونه موږ دلته کې اسکلټیټ کولی شو. له هغې نه وروسته چې کومه دا ایریا ده په دې ایریا کې موږ څه کولی شو، په دې کې موږ پلمنري وال چې دی د هغې پلمنري سټینوسس او ایس ډي پلومرمرز دا موږ څه کوو دلته اسکلټیټ کولی شو. له دې نه وروسته چې دی که چېرته دې کې موږ وګورو نو په دې ایریا کې چې دی موږ د ټرایکسپیډ ویلف چې کوم ابنارملیټیز دي یا هولو سیسټولیک مرمر دی یا ډایسټالیک مرمر دی، ټرایکسپیډ ریګرجیټیشن دی، ټرایکسپیډ سټینوسس دی یا وی ایس ډي د هغه موږ په دې ایریا کې اوریدلی شو. له هغې نه وروسته که راشو نو دلته په دې ایریا کې چې دی مونږ د مایټرل ایریا ده دې ته اپیکس آف د هارت هم وایي. په دلته مونږ سیسټالیک مرمر، ډایسټالیک مرمر، مایټرل ریګرجیټیشن او د مایټرل وال پرولیپس، مایټرل وال سټینوسس دا ټول اوازونه مونږ په دې ایریا کې اوریدلی شو.